अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सवा 20 नंबर हदीस शरीफ है। वान साद इब्न अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, सहाबी रसूल मशहूर सहाबी थे साद इब्न अबी वक़ास। अल्लाह ताला दी साद रज़ियल्लाहु अन्हु नाराज़ी शी, अल्लाह ताला दी दफ़ल ज़ान नाराज़ी की जमा उस्ताव द टोल उम्मत द तरफ ज अल्लाह ताला बेहतरीन बदली हुई। ज़रा साथ से बोई न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कान यतअव्वज़ु दुबुर सलावाति बिहाउलाइल कलिमात। मूंग खो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मामूल मुबारक दाव टोल मंजुन नबाद व हदी कलिमात सरा अल्लाह पाक सरा पनाह गुफ्ता। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल जुबनी वल बुखली व अऊज़ु बिका मिन अन उरद्दा इला अर्ज़लिल उमुर व अऊज़ु बिका मिन फितनतिद दुनिया व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल क़ब्र। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह इन्नी अऊज़ु बिका ज़ता सरा पनाह निसम मिनल जुबनी द बुज़दिला केदोना द डरपोका केदोना बुज़दिलैन वल बुखली व द शुमतोबना व अऊज़ु बिका पनाह निसम ता सरा ए अल्लाह मिन अन उरद्दा इला अर्ज़लिल उमुर द दीना चिज़ रसूल शमा बेकार उमर था द पिंजवा याव काल उमर दासी उमर ची वापस पाके द सरीना माशूम जुड़ शी वी बुढ़ा सड़े और खुई बुई द वड़ू वी दगा उमर ता रसीदो न या अल्लाह ता सरा पनाह गवार व अऊज़ु बिका मिन फितनतिद दुनिया और बनानी समता सरा या अल्लाह द दुनिया द फितने ना व अऊज़ु बिका मिन फितनतिल क़ब्र और या अल्लाह बनानी समता सरा द क़ब्र द अज़ाब ना। अल्लाह दी दा दुआ ज़मून पर हक़ की कबूल की दा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मुंजुन नबाद दा दुआ गुफ्ता यो पनाह द अल्लाह ताला सरा द बुज़दिले न गुफ्तेदा दा बुज़दिली और जुबन दा द शजाअत और द बहादुर ज़िद दे यो यो सड़े बहादुरी द अल्लाह ताला लुई नेमत और यो बुज़दिली वी डरपो कई सड़े खपल सूरी नमियरी ग्यार वाखी जबे और बला पनाह गुफ्ते द बुखल ना कंजूसी द सखावत ज़िद दे यो बंदा सखी वी सखावती पगी सखी बंदा अल्लाह ता निज़दे जन्नत ता निज़दे खल्क़ ता निज़दे द हदीस मफ़हूम दे और शुम सड़े अल्लाह न लरी खल्क़ न लरी दोज़ख ता निज़दे या अल्लाह ता सरा पनाह निसम द बुखल ना द शुमतोब ना जुबना और बुखल दा ईमान वालों की नशी मुंदले के दे बुखल और जुबन बुज़दिली और शुमतोब दा ब ईमान वाला की नहीं बकल ईमानदार दे दा दो कारुना यादी की अवकार जान की बिया मुंदो तो बखबल ईमान दे यारी और या अल्लाह द दिन हम ता सरा पनाह गवाड़म चिज़ उरसैगमा अर्ज़लिल उमुर ता इंतहाई बुढ़ावाले दगा वक्त की लुई सड़े द माशुमान गन ता हरकतुना कई द वड़ो गन मा खुदी उमर सरा दे तनी सरा न खाई वही बाज हरकतुना बाज खबरी बाज कारुना दासी कना चागा बाज उम्रुन सरा खना खाई। अल्लाह पाक दिमुंग उतासु द ख़राब खुयूनो ख़राब खबरो ख़राब हरकतुन न बच की ये उस दौर की द लोयो द वड़ो द लास को हरकतुना और द ज़ुबान व नागा निदा डेर द इंसानियत द पाटले न खुशी हुई लुए लुए सड़ी वाद कड़ी द जेगे अदब एहतराम अगा निश्तरे चियर गिनी से बदा जुमात ते दा दिरदा दा जनाजगा दा कब्रिस्तान दे आतमीज़ ही द सरा पोरता शवे दे अल्लाह पाक दिमुंग बच की मुददा से उमर नवाले पनाह दा दगा वक्त इंसान द अल्लाह ताला द पे जंगलो इलम ज़ाहिरी और बातिनी इबादत ठीक तरीके से नशी अदा कोले मुज़का दगा निकिम्मा उमर ना अल्लाह ताला सरा पनाह गुफ्तले शवे हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई दीन मुराद द 75 साल उमर दे पिंजाविया आम तौर बांधे द बनी आदम आज़ा और अंदामुन चीदी दा कमज़ोरी शिपकी और द्रेम सीज़ा मिन फितनतिद दुनिया
د دنیا د فتنې نه. په دنیا کې داسې ور مصروفه کېدل چې الله هیر شي او د عبادت په لار کې د بنی آدم د پاره رکاوټ جوړ شي او بس چې څه ورتړه کې راځي خوراک کې څه تړه کېږي اسکاک کې څه تړه کېږي دغه ټیم د خوراک اسکاک دی او که د مونځ دی خو دې فرق او تمیز باندې نه پیږي. دا دنیا فتنه شوه د پاره او نبی علیہ السلام دې نه پناه غوښتې ده. او اخرنۍ جمله اعوذ بک من فتنة القبر، د قبر د عذاب نه پناه غواړم، د قبر د عذاب نه پناه غواړم. د دې حدیث راوی حضرت سعد رضی الله عنه خپل ټولو بچو باندې دا دعا یاد کړې وه. حضرت سعد رضی الله عنه صحابي دی، د دې حدیث روایت کوونکی دی، دا دعا په خپل ټولو بچو باندې یاد کړې وه. ښه به نه راځي چې د دې صحابي سنت ژوندی کړو او موږ هم چې کور ته لاړ شو نیغ په نیغه بچو ته وښایو چې بچو ډېره ښایسته دعا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ګوتو راله او دا وایي د منځونو نه بعد ده. الله دې موږ ټول نر ښځې مونځګزار کړي. اللهم انی اعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من ان ارد الى ارذل العمر واعوذ بک من فتنة الدنيا واعوذ بک من فتنة القبر. اسانه دعا دا موږ او تاسو په خپل اولادونو او بچو باندې یاد کړو ان شاء الله. د تسبیحات متعلقه پرون چې کومه خبره پاتې شوې وه د هغې خلاصه دا ده چې دا تسبیحات فاطمي سبحان الله الحمدلله الله اکبر دا منځګزار لس ځله ویلی شي. دا مستقل سنت دی. سبحان الله لس ځل، الحمدلله لس ځل، الله اکبر لس ځل. دا کورس هم نبی علیہ السلام خولی دی. یولس ځل هم بنده ویلی شي. سبحان الله یولس ځل، الحمدلله یولس ځل، الله اکبر یولس ځل. د 33 ټکي وضاحت ځینې شارحینو دا درې واړه چې رايوځي کې د درې دېرش عادت ته چې ورسینو داسې وضاحت یې کړی. سبحان الله الحمدلله الله اکبر درې واړه چې یولس ځل ویلی شي نو بیا ترې نه درې دېرش جوړېږي. دا د سنتو مطابق دي. او چې داسې ووایي چې درې دېرش ځل سبحان الله، درې دېرش ځل الحمدلله، څلور دېرش ځل الله اکبر، دا کورس هم نبی علیہ السلام خولی دی. پوره 100 ځل شو. او داسې هم کورس نبی علیہ السلام نصاب د دې کلماتو خولی دی چې درې دېرش سبحان الله الحمدلله الله اکبر هر یو درې دېرش ځل ویلی شي. یو کم 100 شو. سلام ځل ورسره لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا شارحین د حدیث وایي دا څلور قسمه کورسونه نصابونه. کورس ورته ځکه وایم دا سړی بیمار شي لوی تبه وي، زړې وي، کینسري وي، بلډ پریشر وي، شوګري وي، یا بل د نارینه او د زنانو بیماری وي، ډاکټر والا یو پلتا یا یو ډبې ورکی، انټي والا ورکی، دوايانې ورکی، ورته وایي سیبا دا به 2 ورځې خوري، 2 ورځې بعد به راځي بیا به ستا چیک اپ کوو، بیا به درته دوی بدلو، بیا 2 ورځې چې هغه بدله شوي دوی خوري، بیا به هفته بعد راځي بیا به درته بدلو. دغه بدلون دغه 3 چکر ورتلو او هر چکر باندې فیس ورکول او دوی د میډیکوز نه راخستل پدې دا مریض غوسه کېږي که نه خوشحالېږي چې دا ډاکټر پوه دی. چې غوسه کېږي دا پوه سم نه پوهېږي، دی په خپل صحت هم نه دی پوه، بیا خو دی ډاکټر دی، دی ولې ورځي نه غوسه کېږي، خوشحالېږي چې دا پوه ډاکټر دی. او که په دې هم سړی نه پوهېږي نو به پوه دي شي. بعضې پلتي او دوايانې به تاسو کتلي وي، په هغې باندې ورته لیکلي وي چې ګوره لومبۍ ورځې نه شروع کړي، ورباندې ورځې هم لیکلي جمعه، خالي، اتوار، پیر، داسې په دې لکیره به داسې ځي، دا سرې ګولۍ به پیل اچي، بیا به دا سپینې شروع کېږي یا دا سپینې به اول اچي. او که دې کې دې دا نمبر څه کو خطا کو یا دې دا ګولۍ کمې زیاتې کړي نو بیا د کار خپل دی، بیا موږ له مه راځه هلته دې ښه مولا کړي، بیا در سره قسم کښېنوي، بیا د میډیکوز والا هم پوهېږي چې ګورې دا څه دي، خاص ګولۍ دي. په طب کې دا خبره شته، په ډاکټرۍ کې دا خبره شته. او مریض څنګه د ډاکټر وینا یو هماغه شان تک کوي، مریض هماغه شان کوي، علاج هماغه شان کوي، سحر غرمه ماښام یا هفته پس یا ورته وایي دا به اوس 2 ګولۍ واچي بیا به یو واچي. دا مریض چې خپل مخسر باندې خپله مرضي کوي هېڅ چرې بخښه نه شي. هسې ستا اوس څه خیال دی چې پلتی والا هفتې له ورکړې ده او دی وایي چې مړه خو بیا مونږ اوسګاري کو یا نه 2 واړه تلي کې واچي ورپسې ګیلاس څه کړي ورولي ښه به شي که نه انشاءالله اعلان به ووري چې آخرت ته ډېر زر ورسېږي. نو زما د خبرې مطلب دا او دا ذهن هم دې خبرې ته راګرځولو چې دا عقل سره هم سمون خوري چې نبي علیه السلام دا کوم کورسونه ښوولي دي
چې کم کس مصروفه دی روډ ورته گاډي ولاړ دی هغه بس صرف دا منځ برابر کو منځ پر خودو منځ پر خودل مسلمان لنیشته دا دوی کسی کې او کافر چې مونږ نه کوي تاسو نه دی ویلي تعلیم کې چې د مسلمان او د کافر باندې څه شی فرق دی منځ نو منځ کول اوس د سره نور بقایا زیات ټیم نشته دی نو لزل دی وای په دې مختصر شارټ کورس باندې دی عمل لږ ور سره ټیم شته یو لزل دی وای او باقي دغه دوه طریقې نور چې کوم دي فسلم زلم ور سره الله اکبر سلور درس ذل کوي او قدرې درس نه نوی داسې پورا کوي لا اله الا الله کلمه ور سره فسلم زل وای د نبی له صلوات و سلام امت ته سہولت د پاره دا کورسونه او طریقې خولې دي او د دینه د زیادت گنجائش پکې نشته بیا چې دې سره کمې فائدې لیکل شي بیا به نه حاصلېږي بیا یو لویه فائدہ ورکې دا وا چې الله تعالی به ګناهونه معاف کوي خدا الله چې دا کورس هم دغه شان پوره کیسه چې نبی له سلام کولې او بل دا چې دا سره امون وایو نه وې د فلانی لاس ته دعا شوی دا خور ته ګوتی کی خور لاس کی سره زرش او مونږ الله پټرول لوړ هغه نه بلیږي او د فلانی وبم سکیږي بلیږي نو دا د دې دعا د دې کلماتو سره نبی له سلام دغه وعده کړی دا چې دې امون د خپل محاورې مطابق وایو دې په چرته کې به مدد به الله نه پریدي چې کله د مدد اجت شي خدای پاک بدله د مدد لپاره ملائکه فوري راځي د لاس چې ستم ګوتی واره چې داغې نه بسونه جوړي یا ارحم الراحمین یا ارحم